بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم وخت زمان یوسف زی تاسو د روانو چارو پروگرام هنداره دا وخت پاکستان ټلویزیون پیښور سنټر نه په پی ټی وی نېشنل نیخ پنیغه ګوري قدرمنو کتونکو دنیا کې چې د قانونو د ترکې د پاره کم بنیادی لوازمات ضروریات یا انډیکیټرز دي هغه کې تعلیم ته لیک لوستا ایجوکیشن ته اولیت ورکول کیږي دغه وجه دا ده چې تعلیم چې دی هغه قانونه جوړی کبیا مونږه پاکستان کې د نظام تعلیم خبرو کو نو دلته کې یو بنیادی تعلیم دی چې کوم ته الیمنټری یا سیکنډری ایجوکیشن وي او دین پس بیا هایر ایجوکیشن یا مونږ چورتا لوړ زده کړې وایو ظاهر ده چې بنیادی تعلیم الیمنټری او سیکنډری چې دا په کالجز کې کیږي په سکولونو کې کیږي دا هایر ایجوکیشن چې دی د دې لپاره عمومي تاثر دا دی چې دا په پوهنتونونو کې یا په یونیورسيټیانو کې کیږي دا وخت کوم ګورو خیبر پښتونخوا کې د درې دیرش یونیورسيټیانې دي کوم کې چې هایر ایجوکیشن ورکولې کیږي د سر سره پاغي کې په ریسرچ باندې هم کار کیږي او ریسرچ طرف ته زیاته پاملرنه په دغه وجه هم کیږي چې د دغه سیړنو په نتیجه کې داسې پالیسیز مخې ته راځي داسې اکسپریمنټس کیږي چې هغه بیا په پالیسی سازۍ کې چې دی حکومتونه په کار راولي او د هغې په نتیجه کې د قانونو د پرمختګ دپاره لارې چارې او کړنلارې ټاکلې کیږي مونږ به خبره کوو نن خیبر پښتونخوا کې هم د الیمنټري او سیکنډري ایجوکیشن هم د هایر ایجوکیشن د هغې وجه دا ده چې زموږ سره کم نن درون میلمه دی پروفیسر ډاکټر محمد قاسم جان صاحب دی نگران وزیر دی صوبایي د سیکنډري اینډ الیمنټري ایجوکیشن ورسره د هایر ایجوکیشن نامتو ساینسدان دی پروفیسر امریټس دی ټوله دنیا کې د دې تحقیق د دې څېړنه چې دا هغه منلې کیږي او د دې کار ته د قدر په نظر باندې کتل کیږي ډاکټر صاحب اول خو تاسو ته ستړي مشي وایو په خیر راغلی جی ډېره مننه جی تاسو پاکستان ټلویزیون ته وخت راکو شروع به جی د هایر ایجوکیشن نو کو چونکې تاسو په خپله وایس چانسلر پاتې د مختلفو یونیورسيټیانو سرچ کمیټۍ کې هم تاسو یې کوم چې وایس چانسلرانو چې ټاکي کنه جی عمومی طور دا تاثر دی چې خیبر پښتونخوا کې یونیورسيټیانې چې دی هغه د مالی بحران ښکار دي هره دویمه درېمه میاشت اړتالونه وي سټرایک وي تنخواګانې نه میلاویږي څه وجه دی جی یو خو صاحبه دا ده ډېره مهرباني چې تاسو زه انوایټ کوم او د یونیورسيانو مالی بحران چې څومره هده پورې تعلق دی اولینې خبره خو دا ده چې ټولې یونیورسيانې چې کوم دي هغه په بد حالت کې نه دي جی یو څو دی خو افسوس خبره دا ده چې زمون چې کومې ټولو نه زړې یونیورسيانې دي هغه په زیات تکلیف کې دي پیښور یونیورسټی اګریکلچر یونیورسټی انجینیرینګ یونیورسټی ګومل یونیورسټی اسلامیا کالج ټولو چې کوم دی نن سبا مالی مشکلاتو کې دي څه نوي یونیورسيانې چې کوم دی هغه هم دي او یره دا چې کېدی شي چې نور هم شي د دې د درې څلور وجوهات دي یو وجه خو غټه دا ده چې زمونږ حکومت طرف نه چې کوم مالی امداد وو هغه رو رو کمېدو باندې شوی دی شاید چې دې وجه دا وي چې دلته یونیورسيانې ډېرې شولې هغې صوبې دپاره د ایچ ایس سي والا یو فکسډ خاص دغه بجټ او هغه نه هغوی زیاتولی نه شي هغوی سره کېدی شي خپل ریسورسز نه وي او مونږ چا چې مخکې چې دغه وه روټۍ وه هغه که 15 ځایه تقسیمېده نو اوس هغه 40 ځایه تقسیمېږي نو دې سره کمه شي سه هغه نه علاوه څه نور هم وجوهات دي زما په خیال کې یونیورسيانو ته هم پکار دي چې هغوی لږ غونده کې داسې میجر اختیار کی دا سه پالیسیانی جوړی کی چې غوی خپل اندرونی چې کوم خرج ته آکم شي صحیح دا او ځکه چې راتلونکي وخت کې یو طرف ته به د حکومت امداد چې کوم دی غو ډیر ګران شي چې دوی سره زیات شي وتا او بل طرف ته اوس لکه د بجلی خرج پر او چې مخکې به څومره کېدو اوس دغه بجلی به ډبل خرج کېږي یا درې ګونه به کېږي نو هغه یو زیاته بوج دې چې په یونیورسيانو باندې تاسو سر تاسو حکومت یې کنه چې دا وخت تاسو وایي چې یونیورسيانو د خپل اندرونی خرج کم کی کله چې د حکومت طرف نه یونیورسيانو ته دا ویل شي کنه نو هغه یې څه چلو کی چې ملازمینو نه اعلانونه کټ کی او طالب علمان باندې فیسونه زیات کی نو دا خو حل نه دی سر نه جی ما مونږ صرف دا نه وایو مونږ دام وایو چې کوم ځای کې چې اضافي خرچونه کېږي هغه کم کی مثال په تور باندې هغه خپل بجټ وګوري
چې څومره خرچ کم دی په دغه باندې کېږي په پټرولو باندې یو مثال درکوم که نه پټرولو باندې نور دغه شان دغه شته دي چې که تاسو که اندروني چې کوم میشر دی هغه ته که تاسو ټیک توجه ورکړه اثره خرچ کمېدی شي دویمه خبره دا ده چې د یونیورسیانو پراپرټي شته ده صحیح هغه پراپرټي چې کوم دی که نه که د ټولو نم ده زنې یونیورسیانو خو شته هغې نام چې کوم آمدن خاطر خوا دی هغه دومره نه دی چې څومره په کار دی که هغه پراپرټي چې کوم دی جایداد په مارکیټ کې چا سره وی یا په پرایویټ سیکټر کې وی هغې به پې د هغې په دسګونه چې کوم دی آمدن کول لکه اسلامیه کالج سره پراپرټي ډېره ده ګومل یونیورسیټي سره پراپرټي ډېره ده دغه شان نورې یونیورسیټیان هم دي نو زه مونږ دا وایو چې که یونیورسیانو چې کوم دی زمونږ انتظامیه چې ده هغوی دوه طرف دغه دي چې یو هغوی چې کوم دی که نه په کار دي چې هغوی ته یونیورسیانه دغه سپورټ زیات ملو د حکومت زیات سپورټ ملو شي هغوی به خپله هم چې کوم دی که نه خپې به هغومره اوږدی چې څومره صادر دی بل دغه تاثر دا ویلې کېږي که نه چې یونیورسیټیانې په خساره کې دي که نه نو خساره کې خو جي کارخانې کېدای شي انډسټریز کېدای شي چې هغوی بزنس کوي د هغوی کار پیسې ګټل وي ایجوکیشن خو سروس دی که نه جي نو لکه دې نه دا تمه ویلې کېدای شي چې یونیورسیټیانې او پیسې ګټي او په ځان به خپله لګوي آیا معذبو معاشرو کې دا د حکومت ذمواري نه ده چې تعلیم کې انویسټ کړي یونیورسیټی ذمواري ده دا زمانم دا حکومت ذمہ داری ده دا سره زما اتفاق دی خو حکومت دا خو نشي کولای کنه چې زه وایي شانسلر یم او زه چې کوم دی که نه په سوونو خلک چې هغه په بجټ کې نه دي او سوونو خلکو ته زه جاب ورکوم نن سبا خو چې کوم ریئل مسله ده هغه د پنشن ده لایبیلیټیز ډېر زیات شو ډېر زیات پنشن خاص کر د زړو یونیورسیټیانو تاسو چې ذکر وکړو زړو یونیورسیټیانو ځکه چې هلته کې خلک ریټایر کېږي ډېر که نه خلک ډېر ریټایر کېږي نو په کار دا دی اوس یو طریقه دا ده دغه د فنډنګ په کار دا ده چې په یونیورسیټیانو کې ښه ریشو دا ده چې یو فیکلټي ممبر دپاره یو نیم کس وي چې هغه فیکلټي نه وي نان ټیچینګ که دا نه وي نو یو او دوو ریشو وي خو چې د دې نه هر کله ریشو زیاته شوله او دا سټوډنټ ټیچر ریشو څه دی جی سټوډنټ ریشو او دا خو ویری کوي ګورئ جی په انډر ګریجویټ کې چې کوم دی هغه به یو قسم وي انډر ګریجویټ کې د نارملی های وي ډیپینډ کوي په یونیورسیانو باندې امریکې کې خو داسې یونیورسیان هم شته چې هلته کوي 75% انډر ګریجویټ 25% چې کوم دی ګریجویټ سټوډنټس وي او داسې یونیورسیان شته چې هغوی د ټیچر او د دغه ریشو 1-10 ده دا جی سر دا تاسو چې کومې خبره وکړه که نه د دې نه خو د دې خبرو نه ما دا اندازه واخیستله چې دا اډمنسټریټیو پرابلمز دي که نه جی په یونیورسیټیانو کې اډمنسټریټیو پرابلم یو وجه ده یو وجه ده تاسو جی سرچ کمیټۍ کې هم یې تاسو چې کله وایس چانسلران خوښوئ منتخب کوئ یا اپوینټ کوئ تاسو صرف دغه ریسرچ پیپرز ته ګورئ دغه لینث آف سرویس ته ګورئ آیا اډمنسټریټیو پرابلم مینجمنټ سکلز دغه تاسو نظر کې نه جی دې وخت کې چې موږ سره کوم میکانیزم دی کوم ترکیب دی طریقه ده هغه دومره ښه نه ده چې په هغه کې تاسو ته د سړي اډمنسټریټیو سکل معلوم شي یعنی یو انډیکیټر دا کېدای شي که یو سړی وایس چانسلر پاتې شوی وي نو هغه تجربه شته ده چې هغه څلور کاله درې کاله په یونیورسیټي کې تېر کړو هغه واقف دی خو هغه کېم که یو سړی ښه وایس چانسلر نه وي پاتې شوی افیکټیو نو هغه تجربه خو بیا د یوز له شو کنه خو د دې نه علاوه اسې دا ده چې ډېر کسان راشي چې هغه نوي وایس چانسلران اپوینټ شي هغوی زړه تجربه وي ده چې یا بډین پاتې شوي یا هډ آف د ډیپارټمنټ خو هغه کافي نه ده د یونیورسیټي ډېره کمپلیکس ده د ډیپارټمنټ په مقابله کې په کار دا دي چې سرچ کمیټه کې یو سړی داسې ناست وي چې هغه د مینجمنټ ساینسز او د دې ایکسپرت وی چې هغه کوېشن او انسر کې چې کوم دی د یو کینډیډیټ په باره کې یو رائے قائمول شي چې دا کینډیډیټ د سره به سکل وی او کنه وی د مینجمنټ او د گورننس صحیح جی ګډ گورننس چې کوم دی کنه هغه کنه وی جی مسالې به وی پیسې کډی رشي ګډ گورننس مطلب یو ریسرچر یا یو اکیډمیشن دا یو کوالټی ده خو دا پوزیشن داسې دی چې دی کې مینجمنت سکلز پکار دي مینجمنت سکل پکار ځنو سره وي ځنې خلک داسې وي چې کوئی
فیکلٹی ممبرز هم وی او سخ خود آداد وی سچ کوم دی شاخ پلا سٹڈی کڑی وی دا غنیز دا کڑی وی ډیر خخ خلق چکم دی اکیڈمیک مینیجرز پاتې شوی دی چې هغه پیورلی دا فیکلٹی نه راغلی دی خو څه طریقہ پکار دا چې هغه کې چکم دی خلکو ججمنت تاسو په انټرویو کې کولای شه دا هغه د مینیجمنت سکلز بل د تاسو د کوم یونیورسيټانو خبره وکړه کوم زړی یونیورسيټي دي کنه چې لکه پېښور یونیورسيټي دا اسلامي کالج دا اګریکلچر دا یا ګومل یونیورسيټي دا د دې ځای د ملازمینو باره کې عموما او استادانو باره کې خصوصا یو تاثر ورکول کېږي مسلسل چې د مراعات غواړي د اکسترا الاونسز غواړي کلاسونه ناخلي نو دا دې چې کوم مطالبه کوي کنه چې د خدا مطالبه کوي چې بجټ کې تنخواه کې اضافه وشو یو ګریټ د یو کس زیات شو نو هغه سره چې کوم تړلي الاونسز دي دا خو د دې ګریډ حصه ده کنه جی نو دی خو داسې هیڅ ناجایزه مطالبه نه کوي چې د دې باره کې دا ویلې کېږي چېره دا دی مراعات غواړي دا خو مراعات نه دي چې نمبر یک خبره خدا دا چې دا کامن تاثر دا نه دی حکومت چې دی که نه هغه کامن تاثر دا نه دی لکه چې اوس مونږ کله خپلو کې ډسکشن کوو نو دا نه شره دا چې کوم دی که نه صرف د مراعاتو خبره ده کله کله داسې وشي چې په یونیورسټۍ کې د چې کوم دی وایي سانسانو صاحبانو نه یا د اډمنسټریشن نه داسې وشي چې هغوی د سرعایتونه ورکړي مراعات ته ورکړي چې نه دي په کار خو دا یو کامن دغه نه دی هر یوې یونیورسټۍ کې داسې نه ده صحیح دویمه خبره چې کوم دی دا زما پرسنل اوپینین دی چې که چېرې ټول ملک حکومت اعلان وکړي چې تنخواه زیاتول په کار دي دومره پرسنټ د مهنګۍ د وجې نه نو بیا که هغه چې کوم دی یونیورسيانو ته انکار کېږي دا زیاتی دی په کار دی یونیورسيان یم چې کوم دی د دې ملک کیسه ده او چې څنګه نور ګورمنټ سرونټس چې کوم دی تنخواه زیاتیږي دغه شان یونیورسيانو ته هم په کار ده خو دې کې بیا حکومت دا وایي اشاره درته کې دوی ان نیسسري اپوانټمنټس کړي دي دوی چې کوم دی که نه هغه بوج اوس دغه کوي ترانسفر کوي یونیورسي ته بوج د دوی جوړ شوی ځکه چې دا نه و په کار چې دوی کوم کړی دي که نه نو هغې کې دغه ده ځینې ځینې ایریاز کې داسې شته دي ابجکشنز که نه ضروري نه چې اټي کم وي لکه ما ډېرو کسانو اورېدلي خو وی چې یار چې دا ته چې کوم دی یو کورس ته ښایې نو په کار دی چې دغه پیپر هم ته ګورې نو هغه دپاره ته پیسې ولې غواړې د پیپر دپاره ته چې کوم دی ریسرچ کوې نو ریسرچ دغه د ټیچنګ او د د جاب یو ایسا ده نو تا ته د ریسرچ لپاره چې کوم دی د الاونسز ولې میلاو شي دا اوس خبرې دي چې دی باندې ډیبیټ کېدای شي او نور خو جنرل داسې نه ده چې خلک دا وایي چې بس یونیورسټۍ پروفیسران تش خپلو تنخواو زیاتولو ته ناست دي نور حکومت هم دغه کوي دا خبره که مونږ بیا داسې وکړو دا تاسو چې ویل چې لکه دی یو کورس ښیي نو دی د پرچا هم جوړوي ظاهره دا د یو کس سیمواري ده کنه چې دا یونیورسيټیانې چې زیاتې شوې کنه چې یو په دې تاسو خبره وکړئ چې دې سره فایده وشوه که نقصان وشوه دا تپوس زه ځکه کوم چې لکه مونږ ګورو چې که مونږ د پېښور یونیورسيټۍ خبره وکړو که نه د کیمپس خبره وکړو دغلته چې کومې دوه درې یونیورسيټیانې دي نو هغې هماغه یو ډسپلن په یو یونیورسيټۍ کې هم دی په بل کې هم دی په بل کې هم دی په بل کې هم دی په کار نه ده چې دوی بیا نوې ډسپلن سره راشي نو دوی ته به خپل سټوډنټس وي دې نورو ته به خپل سټوډنټس وي زه بالکل تاسو سره زما اتفاق دی اولینی خبره خدا ده چې د دومره یونیورسيانو زموږ صوبې ته حاجت نه و څلور د پاسه دېرش یونیورسيانې دي او ځینې ځینې ځای کې په لسو لسو کیلومیټر کې یونیورسيانې چېر د پېښور یونیورسيټۍ خو یو سپیشل کیس دی که نه خو دا پریم ده وی داسې شته نو یو خدا خبره ده دویمه خبره دا ده چې بالکل ډوپلیکیشن شروع دی دلته په یو سبجکټ خیال کېږي په یو میل کې بله یونیورسيټۍ ده په هغې کې هم دا کېږي درېمه خبره چې کوم دی ادا ده چې بل دا خبره هم ټیک ده چې موږ سره د سټوډنټ سټرنت هغه دومره ډیوایډ شولو چې هغه یونیورسيانو ته اوس چې کوم دی د سټوډنټ انټري نه انکم نه کېږي لټس فیس اټ که نه هر څه چې که څوک وایي که هغه پرایویټ یونیورسيټۍ ده که هغه سرکاري یونیورسيټۍ ده که هغه په پاکستان کې ده آ چېرته بل چېرته ده فیسونه یې د سټوډنټانو نه راځي او د عادي یونیورسيټۍ په ښېګړه کې په ضروریاتو کې استعمالېږي نو که اوس هلکان او جنکۍ لږې وي سټوډنټان لږ وي هغې به فیسونه هم چې کم دی کم وي بل دویمه خبره دا ده چې اوسنۍ ځینې ځایونو کې یونیورسيانې کولو شو ته که استادان نشته استادان نشته دومره مونږ کولو کې نو زه بالکل چې کم دی زه اګینسټ یم او ما اوس خو مونږ یونیورسيټۍ ته ریپیټلي دا وایو چې خدای دپاره چې
نوري یونیورسيانه کولول بندي او که پاسبل وی چې دا کومه موږ سره موجوده دي کچره دا ادمنستریټیو مسالې نه جوړي نو موږ دا ولې کوشش ونه کو چې دا خپل کې کلب کو صحیح چې یو شان ډیسپلینز دي کنه چې یو شان ډیسپلین نه کې دې چې زره زره مرش کو یونیورسيانه ککې دې خدا پلان شته لکه پلان نه دي صحیح دی یو ټاک دی او سفر دې باندې کوم خپل پاریس سینا کړی بلکې زه ته یو خبره کوم صاحب هغه دادا چې زمونږ چې اوس کوم انټرم حکومت دی هغه سره د پالیسی پاور نشته مونږه پالیسی نه شو جوړولی ریکمنډیشن کولې شو خو مونږ پالیسی نه شو جوړولی نو لہذا دا کارونه د پارلیمنت په جورزډیکشن کې راځي مونږ یې نه شو کولای صحیح بل په دې سر تاسو لږ خبرو کوي چې تاسو به تور یو ماهر تعلیم د اول نه خلق پیژنې کنه دغه زموري خو دې تاسو چې یونیورسيټیانو ته خلک صرف سبق لنه راځي کنه لته ژوند د مزد کېلته دغه ګرومینګ هم کیږي تاسو نه غنئ چې ډیرو یونیورسيټیانو سره هغه ډایورسټی هم ختم شو مخکې به لکه پیښور یونیورسيټي ودی کې به د ملکنډ قسم ودی کې به د هنګو هم ودی کې به د بټاګرام هم یو انټریکشن بکې د کنه چې اوس تا حکومتونو یا چا چې موکړل بونیر والے بونیر کی سار کو سوات والے سوات کی سار کو ملکنډ والے ملکنډ کې اکسپوژر هم نشته جی زه تاسو سره په دې باندې 100% اګری کېږم زه چې کله د پیښور یونیورسيټي وای شانسلر وم جی نو زما په ټایم کې مونږ نورو صوبو دپاره ریزروډ سیټونه یخي وو کله چې مونږ دا کیس اکډمیک کونسل کې ډسکس کولو نو زما ځنې ملګرو دا وویل چې را په نورو یونیورسيټیانو کې خو زمونږ صوبې دپاره ریزروډ سیټ شته نو ته چې کوم دی ولې دومره انټرسټ دی چې د نورو صوبو دلته کې شي او دکه زما ورته دغه وو چې یار دا چې بارنه الکان راشي دا زمونږ د الکانو او د جنکو فائدې لپاره دی ځکه چې دې سره د کلچرل ډایورسټی کېږي ډفرنٹ اوپینین ډفرنٹ ټایپس اف تھنکینګ ډفرنٹ فلسفي د مختلف ریجنز دا مختلف کنټریز دا نو دا چې کوم دی دا یو خوشی دی چې ډایورسټی امریکن سکول څخه تا وګوره ورکوټه ونه کې ام سکول خو پرې دا زه په لندن کې پاسټل کې اوسېدلم 1500 سټوډنټانو ورکې اغه کې بیلیو می 85 نېشنالټیز وې صحیح 85 نېشنالټیز په یو اصل کې نو دا خو چې کوم دی کنه بالکل آی ټوټلی اګری وذ یو چې دا ټوټلی خپل ریجن نه پکارې چې موږ اخلو نه سترو انټا دا پرایویټ تعلیم چې ختم شو یا ختميږي فیز اوټ کیږي کنه چې موږ د ایم ای خبره کوو د بی ای خبره کوو خلکو به دا چې نوکری به مر سره کوله ځان د پاره به رزق هم ګټه وسره به بی ای کو بیا به ایم ای کو پروموشنز به وشو دې سره تعلیم ته نقصان ورسېده که फायदा ورسېدله یونیورسيټین مالی بحران وجه خو یو دا هم دی یاره جی زه خو دا نه شمېلې چې دې سره یونیورسيټه ته نقصان ورسېدلې دی ځکه چې زما خپل خیال دا دی چې کسړې ټیچرانو ته ایکسپوز شي نو دا علم کې به اضافه کیږي فائدہ مند به وی کوي په ځای د چې سړی چې کوم دی کنه پرایویټ وی کی باوجود د دې چې نن سبا لغونته کې حالات بدل شو نن سبا کمپیوټر باندې دومره علم دی دومره علم دی او ګرانی کم ده تر څه دی او ګرانی ده نو دی وجنه چې کوم دی کنه دا که سو کوی چې نه پرایویټ چې کوم دی کنه سو کا سلول نه شي علم دا او ډیټډ کانسپټ دی دا نوې کانسپټ نه دی خو بدقسمتی دا ده چې که زمونږ چې کوم دی کنه په ساينسز کې خدا کې دی نشي کنه زړې زماره کې هم نه په ساينسز کې ځکه چې هلته کې لیبارټری فیسیلیټیز نه وي نو دا یو پرټیکولر کوېشن تاسو چې دی کنه دا ډیبیټیبل دی صحیح دی په حق کې تاسو خبره کولې شي او د دې په پوزیشن کې خبره کولې شي او چون کې تاسو سر کې وې شرا یونیورسيانه دې په دې نظر باندې تاسو مګورې شي دا کارخانه دی او پیسې او پیدا کوي نو بیا په کار دی چې مونږ دا خبرم په دې نظر باندې نه ګورو چې دې سره د یونیورسيانو آمدن کم شو بالکل صحیح دی جی کالجز تاسو وختي خبره وکړه کنه چې لکه تمره زیاتې یونیورسيانه شوي تاسو یې چلته کې استادان نشته خو یونیورسيټي نشته خو هلته خو کالج هم نشته هلته خو سکول هم نشته کنه چون کې تاسو الیمنټري او سیکنډري هم دي نه غني تاسو چې لکه مونږ په پیښور مثال واخلو دوه درې کالجونه دي چې اغینه پس مونږ تاسو کوم نوم نه یاد کنه چې دا وخت صوبه کې د خو کالجونه ضرورت دي هم د هلکانو هم د جنکو بالکل مونږ خو جی سر نه داوي چې یونیورسيټي مزياته وي کالجونه حقه زکه چې تاسو هر دا کې کلی کې تاسو یونیورسيټي نشي جوړولې خو تاسو هر یو لوی خارې کې کالج جوړولې شي لوی نه په میډیم سایز خارې کې 50000
آبادی واره زه که ته چکم ده کالج جوړول شي هغه آبادی به سسټین کوي. صحیح جی. دی ګورې جی کوالټی خدا سے شاید کنه چې هغه باندې خو کمپرمایز په ایس لیول باندې نشي کېده. مونږ خدام وایو چې ستا پرایمری کوالټی که خانه نو ستا چې کوم ده سیکنډری او ټرشری ایجوکیشن کوالټی نه ښه کېده شي. نو د کالجو سټرینتننګ چې کوم ده آغا چې کوم دی آغا د نېشنل انټرست کې دی. هر سړی خو به یونیورسيټ ته نه ځي. ډېرو خلکو ته به دا اسانه وي چې هغوی کالج ته لاړ شي هلته نه ایم اے وکړي. خو چې هلته کې د ایم اے پراپر فیسیلیټیز خو وي که نه، د ټیچنګ، د لیبارټریانو، د لایبرري، که دا فیسیلیټي نه وي نو بیا به څه کوې؟ نو اټینشن عجت دی. خو دی کې دوه خبرې دي، نه موږ سره کافي هیومن ریسورس شته، یعنې خلک ټیچران، او نه موږ سره کافي فاینانشل ریسورس شته. که چیرې دا فاینانشل ریسورس او هیومن ریسورس چې کوم دی زیات شو، نو خبر هم دا پکار دی چې موږ کالجونه سټرانګ کړو، یونیورسيانې کمې کړو. جی، یونیورسيان زیات تپوسونه ځکه کو تاسو خپله جی مختلفو یونیورسيانو کې هم پاتې یي، هم خیبر پښتونخوا کې، هم دې نه بهر، هم بهر ملک کې سرچ کمیټۍ کې هم تاسو. دا د یونیورسيټۍ چې کوم فیکلټي ده کنه جی، د دې پروموشن چې دی هغه لینک دی نمبر آف ریسرچ پیپر سره. نو بل طرف ته هغه ته یو خاص ورک لوډ هم ویلی کیږي چې ته به دومره کریډیټ آورس به ته ټیچنګ هم کوې، ته به دومره ریسرچ پیپر هم لیکې، او که دا ته نه لیکې نو ته بیا نیکسټ ګریډ ته هم نه ځي. هغه هغه نمبر آف پیپرس پوره کوي، او دې کې بیا هغه نه دا تمام کیږي چې دی به ښه ریسرچ هم کوي. ستاسو انالیسس څه دی جی؟ یاره جی، که تا که زه خو پرسنلی دا وایم که نه، چې ما خو هغه ټایم کې ټیچنګ شروع کړی و چې په هغه ټایم کې دغه نه و. دا ګریډ بریډ چې کوم دی که نه، دی د پیپر لینکډ نه ورسره، پیپر لینک نه، خو مونږ بیا هم ریسرچ کولو. ما چې کوم دی کنه د اسسټنټ پروفیسر جوړېدو نه مخکې ما چې کوم دی، ما په خیال کې چې 25 پیپر پبلش کړی وي. خبره دا چې دا ریسرچ کول چې کوم دی، یار دا په اکثر ځایونو کې، په ټولو کې نه خو په اکثر ځایونو کې، د یونیورسټي سیستم حصه ده. دی کې دغه نشته چې یاره دا وای شوډ پیپل لوک ایټ اټ، چې یاره دا چې کوم دی دې سره ما پروموشن کېږي زه ځکه ریسرچ کوم. ریسرچ د ستا خپله ټیچنګ کوالټي امپروو کوي. اوس خو چې کوم دی ورکې، بیا بله خبره هم راغله چې زما خپل خیال دا دی، او زما په شان یو څو نورو کسان هم دی چې یونیورسيانو کې چې کله نه په ریسرچ باندې امفسس زیات شوی دی، ټیچنګ کوالټي کمزوري شوې ده، خلک دام وایي. نو دغه دا ده چې ګورې جی، یو خبره مونږ خلک هم مني، ما په خیال کې یونیورسيټي پروفیسران هم مني چې هر سړی پروفیسر نه شي، ضروري نه شي ریټایر شي، نو پروفیسر په طور د ریټایر شي که نه. خو دا ایټ د سیم ټایم چې فاینانشل اسپیکټ ته ګورې، نو سیستم داسې پکار دی چې که سړی پرفارمنس ښه وي، او دې دپاره ججمنټ پکار دی د ټیچنګ، ټیچنګ ججمنټ وي. که یو سړی ښه ټیچنګ کوي، هغه دې ریسرچ نه کوي، بیا هم پکار چې هغه ته د پروموشن دروازې بند وي. مطلب داسې څه فارموله پکار ده چې صرف یو ټریک ته نه وي د پروموشن، کېدی شي جی، کېدی شي. که مونږ چې کوم دی سیستم کې دا کېدی شي چې سړی مونږ دا ججمنټ وکړو چې هغه کوالټي آف ټیچنګ څنګه دی، هغه څومره کلاسونه اخلي، څومره دا کوي، او سټوډنټ څومره سیټیسفاید دي. اگزاکټلي، هغه ته بالکل چې کوم دی کنه، هغه پروموشن هغه باندې بندول زیاتې دي. بل سر هم د ریسرچ سره تړلې بل خبره دا مخې ته راځي. مونږ ګورو کنه جی، هر چا چې د چا لږ ډېر اپروچ دی، یو سره لږ ډېرې پیسې دي، یو یا یو جرنل کولاو کړی دی، یا ساده ټرکو کې مونږ ورته وچو دکانې کولاو کړی دی، خلکو نه پیسې اخلي، پیپر ولا چاپ کوي، او د یو کس چې په کال کې 50 پیپر راشي، دی ته څنګه ګوري؟ بینګ اکیډمیشن، بینګ ساینټیسټ جی، دا چې د ریسرچ په نوم باندې کوم کاروبار روان دی جی. او آی هیټ اټ، او زما وس کې نه دی. زه خپله چې کوم دی د ډېر جرنلز مخالف یم. ډېر جرنل چې کوم دی ابو کوالټی ریسرچ چې کوم دی کمزورې کوي، ځکه چې هر سړی ته اکسس دی چې پیپر پبلش کوي، نو هغه بیا کمپټیشن ورنه واتو. ما خو پرون هم یو یونیورسيټي سره، یو څو یونیورسيټیانو سره ډسکشن و، نو هغوی ته شعر تاسو دا ولې په دې کې فخر ګڼې چې هر یونیورسيټي خپل جرنل راوباسي؟ دې کې صدقه شته نه، چې څومره چې جرنلز لږ وي اغمره به کمپټیشن زیات وي، او کوالټي به خوي. او دا خو بالکل زیاتې دی کنه، که څوک چې کده یونیورسيټي کې یا په یو انسټیټیوشن کې جرنل صرف د دې لپاره وي وباسي چې زمون به په پروموشن وشي، دا خو بیا ډېر هم زیاتې دی. بالکل سر. بل دا اوس په کالجز او سکولز باندې خبرو کو کنه جی، مونږ ګورو چې دا سکولونو کې کنه جی کم چې سیاسي بنیادونه باندې اول تعیناتیا نیوشي،
بیا هم په سیاسي بنیادونو باندې غ ترانسفر پوسټینګز کیږي مجموعي طور معیار غورځيږي زموږ د سکولونو خاص کر د سرکاري سکولونو چې د کې ماته سره اتفاق ته زده نه نیم خبر چې څومره کسان په سیاسي بنیادونو باندې یا په سفارش باندې راغلي دي خو که څوک هم راغلي دي غلط شوی دي جه. او سیستم ته پکار دی چې هغه کې دومره سترنت وي چې داسې دغه چې کوم دی که نه افرټ څوک کوي هغه سټاپ کېدی شي ما ته دې څوک ووایي زما په ټایم کې څوک کسان راغلي په سفارش باندې د سفارش او دغه چې کوم دی که نه یا انفلوئنس والا خبره غلطه ده دا د سره نه کوالټي امپروو کېدی شي او نه دا انساني جسټس دی او نه دا آسماني جسټس دی یو سړی به قابلیت به نه وي او خو یو ښه سړی به پاتې شي نالایق به چې کوم دی یو ځای ته ورسي دې باندې به خدای هم خوشحاله شي په دې باندې مذهب به هم اجازت نه ورکړی او دې باندې چې کوم دی انټرنیشنل جسټس هم اجازت نه ورکړی او انساني حقوقو هم خلاف بطور یو ماهر تعلیم که نه جي تاسو سجست کوئ څه تاسو چې موږ پالیسیز خو نهشو جوړولی ریکمنډیشنز ورکولی شو که نه جي څه طریقې کار په کار دی چې زموږ د سرکاري سکولونو معیار هم ښه شي دغه پوسټینګ ترانسفرس کې دا انټرفرنس چې کوم دی دا هم ختم شي څه سره دا لینک کول په کار دي دا پروموشنز دا پوسټینګ ترانسفرس پالیسی شته نشته ګوره جی دا هر یو شی چې کوم دی که تاسو په یو کوشچن کې دوره ډېر کوشچنز وکړو چې هغې یو یو جواب ورکول ګرانه ده خو زه زمونږ چې کوم دی که نه لکه زه اوس خپلو ملګرو سره خبرې کوم او راتلونکې هفته کې زه هغوی سره دغه کوم چې یاره موږ ته پرایمري کې څه په کار دي اوس ما خپله دې باندې سوچ وکړو بیا به زه نیک ځما سیکنډري ته پرایمري کې موږ وایو چې ټولو کې اولینی کار دا دی چې هر سکول کې بیسک فیسیلیټیز په کار دي بیسک فیسیلیټیز چې کوم دی که نه هغه کلین ډرینکینګ واټر ټوایلیټ اسې واټر واشنګ دپاره بجلی او زمونږ په ملک کې چې کوم دی که نه هره دویمه ګټه چې کوم دی بجلی آفي نو دې وجه نه سولر سیلز دا چې کوم دی که نه بنیادي دغه دي ضروریات دي هر پرایمري سکول کې پیزه کلاسه دي نو پکار یې چې پیزه ټیچران وي اوس دا مونږ افورډ کولی شو که نهشو کولی دا بیل خبره ده خو چې کوم حقیقت ضرورت یې دا دی هر پرایمري سکول کې پکار دی چې د لوبو شوینه وي چې ماشومان چې کوم دی که نه هغوی کور نه راشي خوشحالۍ سره راشي چې یاره زه سکول ته روان یم او زه به هلته کې لاړ شم اوس به زانګویو کې زانګم زه به چې کوم دی په ټټو باندې سپارېږم فلانکی ډیګرې دا دغه دی که نه هر وخت خو نه وي خو چې کوم بریک وي چېرته په کلاسونو منځ کې څه وي نو ماشومان دې سره چې کوم دی هغه به انجوی کوي په هر سکول کې چې کوم دی هغه پکا اوس موږ دا وایو دوی شپږم نه تیوریټیکلی دا شروع کړی ما ورته دا وایي چې پکار یې چې موږ پیزم کې کمپیوټر چې کوم دی که نه هغه موږ شروع کړو ټیچرانو ته پکار دی چې د هغوی ټیچرانو چې کوم دی که نه یو خاص ټایم د مقرر کې دوه کاله کوي که درې کاله کوي هغې نه پس به هغوی ریفرشر کورسز یا ټریننګ ریوایول چې هر څه ورته وي دا وي چې هغوی کوالټي ډیټریوریټ کېږي نه په سکولونو کې چې کوم دی یوازې امتحان پاس کول چې کوم دی که نه دې نسل نه جوړېږي موږ ته پکار دی چې پوره کوشش کوو چې انسانان جوړ کړو د ماشومانو نه انسانان ماشومانو مثال چې کوم دی که نه هغه د ببر کاڼي دی چې هغه ته ښې طریقې سره کټ کې تراشه کې هغه نه غمی جوړ کې دیټ از وټ وی شوډ ډو ایجوکیشن از ناټ جسټ ټو پاس دی ایگزامینیشن او بیا چېرته نوکر شي سړی زیات امپورټنټ شی دا دی چې مونږه انسانان پیدا کړو او ښه انسانان پیدا کړو نو دې وجه نه زه اوس دا هم امفسس کوم چې موږ ته پکار دی چې موږ په پرایمري سکولونو کې شهریت شروع کړو سیویک چې هغې سبق موږ وایو چې هغوی ته مخکې به چې هغوی سوسایټي کې چې کوم دی که نه پازیټیو رول پلی کولی شي او یو ورکې اخرې بل هم خبرې نورې دي خو زه اوس نه کوم یو شی چې کوم دی که نه بل زمونږ خواهش دی هغه دا دی چې ماشومانو ته زه وایم چې د دریم جمعه ته موږ شروع کړو چې هر ماشوم به په میاشت کې یو ځل یو پاڼه به لیکي چې څه باندې ولیکله هغه په دې میز لیکلی شي هغه په څه بل شي چې ولیکي نو بیا به هغه کلاس کې وایي چې ښه ما په دې ګیلاس باندې دغه دا یو پاڼه لیکلې ده او دې ګیلاس دا خاصیتونه یې دا دي پکې دا دي بیا په څلورم جومات کې به دا چې کوم دی د میاشتې په ځای باندې په دوو هفتو کې یو ځل وي پنځم کې چې دې کې نمبر ون کریټیو رایټنګ تھینکینګ چې کوم دی هغه ورکه زیات شي او هغې
power of expression zyache zakache communication exceedingly important de sahi communication sirf it na it important ta it sara sara verbal communication che kam de da der important pal morane jibi ta so kam zay place kawai ji primary level bande che laka aya bunyadi talim kazama kazama waswe ji kazama waswe nama vache kam de primary education pa morane jaba kor kor sahi ma vache kam de the dream jumata ya sarram jumata urdu as a secondary subject shuru kolo aw ma vache kam de the shpagam jumata english aw urdu bya kolo sahi ji pukhto che cha kho kha ghi ba kolo sahi kho awlini salor pinza kala che kam de da toli duniya ke che kam de us da manali shwi khabar aza che concept de ce zero concept ce cam de cana ata pe morane jaba ke develop ke ata ce paul ni vrs ke ce lar she da ta school ta lar she ta ta urdu ya pe english ke khu she noi a conceptually the sta mind agas readily accept kaina so the mother tongue primary education ce cam de a god outspoken supporter ima tik de ji tas che da kam us tas we ji da kas ma sar ikhtiyar ra ghaz da tajwiz kom kana da school na wale sar che har class ke di teacher wi da dal ta ji khaybar pakhtunkhwa private schools regulatory authority hum da kpp sra war to yaga da private school na da para da kana ji aga cha pa yo uru ki kur ki school jod kade cha pa lagwe ki jod kade de aga basic tas che khabaro che talbam zangi o pa tatubam sorry ge aga shi zunam pa ki nishta ji bal hukumat taraf na che waqt pa waqt kam instructions razi kana ji che lagata fisuna taso de tanasub sar zyata wal shi aga ham aga ina mani promotion fisuna ham aga akhli de sara sara aga aga yo waqt ki da big wazan takale show patir government ki chala kad the one grade mashum ta dona wazan pakar de two ta dam aga aga na mani gi ji very important no de ba gore ji das chal de pakar da de che hukumat de awal na che kam de attention khas te das schoolun ta ijazat no pakar che de war kade we chukum schoolun che kam de kana istitaat na che ga pinzam juba ta pore ya chukum pore koi پرمیشن خستلو زما خپل دا تاسو سره زما په دې باندې اتفاق ته چې سکولونه چې کم دې کنه هغه کوالټي حقول غواړي او په ګورنمنت کې او په پرایویټ کې پر هپس هغه ځینې کله کتا سو چې ریفرنس ورکو الته کې زیاته پکار ده خو دې سره سره چې کم دې کنه هغه دام ده چې حکومت چې ترسو خپل admission base yat kade nevi os mung sara kho ma kamashta da aur era hada che gui drop out ma shuman chidi a gui ta they are reaching out to them os che kam de zer khoshal sholam che dal ta ke da gao mung ay soch kolo che ra kayo ma shub che kam de a kor ki sabak wai ado cher ta school ta zina a ga mor pra ta khai da ma shub che kam de kana kada wai che za os pa sarkari school ki dakhile gam no da bdu pre de kana ما ویچ زه وته سجیشن ورکوم چې په کار دي چې مونږ شپږم جمعات کې امتحان کېدو کایو سړی بالکل سکول ته نه اتلې خو کور کې سبق ویلې دی یا مور نه ویلې دی مور بار نه شو راتللې خپل وجوهات به کور ساتلو خو ما شوم ته سبق خېلې پنځم جمعات کې تاسو ته امتحان واخلې کاغه ټیپ کې په کار شپږم کې تاسو داخل کې نو دا چې کم دې کنه دا یو دغه دا دی چې خو درته محکمه دا شغه دغه کوي فار فرنګ ایریا کې موډر خم مانیټرنګ سیستم دی ور سره چې غوی چې کوم دی هغه دغه کوي مانیټرنګ کوي د دې نو دوه خبرې دي نمبر یک دا دی چې حکومت خپل انرولمنت زیات کو ما انرولمنت با حکومت به زیات کړو او دا لپاره فیسیلیټیز پکار دي چې خلکو ټرست جوړ شي او دا لپاره خلک پکار دي ته به سکول چې کوم دی څنګه جوړی شي حکومت به څنګه چې پیسې ورسره نه وي نو چېرته به سکول کولی استادان به څنګه نیسي که نه نو ریسورس الوکیشن هیومن ریسورس دا دواړه چې کوم دی کنه چې دا وي پکار دی چې حکومت ایکسپینډ کړي خپل بیس چې ټول پاپولیشن پکې چې کوم دی کنه ایجوکیشن کوي چې ځکه چې ایجوکیشن بیسک رایټ دی هر هیومن بیګ چې کوم دی دا لکه فریډم آف ایکسپریشن بیسک رایټ دی دغه شان ایجوکیشن هم بیسیک رایټ دی تاسو د معیار خبره کوي چې دا یونیورسيټانو باندې خو خبرو شو چې ډیر شوینو فائدې وکړه که نقصان دا بورډونه چې ډیر شو کنه جی هر یو بورډ انتظار کوي چې دا یو بورډ د نتیجو اعلان وکړي نو کدا په یو زر 50 ټاپ شوی دی نو بیا دې به کوشش کوي چې دا په یو زر شپږ ټاپ شي کنه جو دومره ډیر نمبر ورکړي
او موږ داسې هم کتلی دي چې بیا هغه ماشومان په ام ډی کیټ کې او په دې ایټا ټیسټ کې فیل هم شي چې د زیاتو بورډونو چې داسې چل دی صاحب چې موږ خو حکومت ته یو سجیشن زه ورکوونکی یم د بورډونو په پاره کې یو دا خبره تاسو وکړه او دا ما په مایند کې نه وه حالانکه دا دغه شان به وي چې تاسو وایې په کار دا دی چې مونږ چې کوم دی که نه دغه وکړو مونږ حکومت دا فیصله وکړي چې د ټولو بورډونو امتحان هم په یو ټایم باندې وي او ریزلټ تاسو مهرباني وکړئ زه درته ریکویسټ کوم چې که تاسو دا بورډس په باره کې یا بل نور څه آیډیاز وي هغه مهرباني وکړئ ما ته زر راولېږئ زر تر زره ځکه چې زه چې دا کوم مونږ اوس پلان جوړوو هکې مونږ تیر شوي نه نشو کولی ځکه چې ټایم ډېر لږ دی خو سړی چې کوم خلک راځي هغوی ته خو څه آیډیا پرېښودی شي که نه کېدای شي هغوی سره دا آیډیا وي کېدای شي ورسره نه وي زمونږ په دې سکولونو کالجونو کې ایون په یونیورسټیانو کې چې داسې ماشومان وي چې هغه ګس لاس سره لیکل کوي که نه جي دوی ته چې کوم فرنیچر ورکولی کېږي که نه هغه ټول رایټ هینډ ته د هغه ټیبلیټس جوړ وي نو دوی ته په امتحان کې په کلاس کې ډېر پرابلم وي سر دا هم تاسو لږ مهرباني وکړئ چې کنسرن ډپارټمنټ وایي چې پر سکول یا پر کلاس دی سرژې شو دا کورسیان هم جوړی جی تھینک یو ډیره ښه خبره مو وکړه زه به بلکې داسې به وکړو که نه یا چې زه به سکولونو کې دا ووایم چې کله دې نه پس چې کوم فرنیچر جوړیږي هغه کې ځینې کورسۍ داسې وکړي چې هغه کې لیفټ او رایټ انټرچینجبل وي دا کېدای شي ضروري نه یې چې تاسو دلته کې دومره وي منځ کې هم کېدای شي تاسو دا دغه چې کوم دی دا تخته دلته نه راولې دلته کې فټ کې صحیح دا ولیکه ماته د باندې مونږ چې کوم دی یقینا صحیح ده سر مهرباني بل سر دا بیا که د تعلیمي دارو خبرو کو یا بیا د یونیورسټیانو خبرو کو کنه چې ټایم چونکی ختمیږي یونیورسټیانو کې چې پولیس ته کنه کوم د ګریټر کیمپس خبرو کو نو دا پولیس چې ویږي دا ټرینډ وی یوزولی دا هغه جرایم پیشه خلکو سره د ډیلینګ د پاره کنه د ټریټمنټ طریقه مغه نو دی چې بیا تعلیمي دارو تر شي نو دی دا پروفیسرز سټوډنټس فیملیزم اکارډنګلی امغه سي ډیل کوي نه غنی چې د دې خپل پولیس لکه څنګه موټر وی پولیس ته کنه جی دا سي د یونیورسيټانو خپل پولیس چې هغه هغه ته دا ټریننګ ورکول کیږي او پلس هغه بیا د ایجوکیشن سیستم نه فایده مخلي او کنټریبیوټ کوي هم جی یار دا چې کوم نه کنه هیستوریکلی دا پولیس یونیورسيانو تر غلی او ټولو کې اول په خوري یونیورسيټ تر غلی او دا هغه زمانہ و چې په کوم ټایم کې زمونږ پرېزیدنت ضیاءل حق صاحب بادشاہی و او یو چې کوم ورکه لوی کار شوی و دغه په ټایم کې ادا و چې ذوالفقار علي بوټه پانسی کړی و هغه زمانہ کې د سټوډنټ اسوسیشنز ډېر اکټیو و او سټرانګ و یونینس نو هغه به چې کوم دی که نه د کومو خلکو چې د پولیس فیور کړی و هغې دا خیال و چېره که مونږ دا وکړو دا یونین به چې کوم دی که نه داسې ډایرکټلی یونیورسټی فنکشنز باندې اثر نه کوي او انټرفیرنس به نه کوي په کار نه چې زه درته ووایم خو زه به ته ووایم چې زه یو څو لیمیټډ کسانو کې وم چې مونږ د دې اپوزیشن کړی و د دې حکومت سره میټنګ شو یو څلوېښت کسان که څومره و ما ته یاد دي داسې زه یو څلورو کسانو کې زه یو کس وم چې ما لاس اوچت کړی چې نه دا مه کوئ خو خبره چې کوم دی دا ده چې ځینې ځایونو کې په زمونږ په صوبه کې خو نه ده خو ځینې ځایونو کې ما کتلی دي چې د وایس چانسلران به چې کوم دی که نه لکه پریزن کې ناست وي به پریزن کې ناست و او بار به چې کوم دی چاکو شو بند باډي ګاردز به فولي آرمډ ایټ واز ا هاریفاینګ سین که نه زه یو وایس چانسلر ته ورغلی وم په یو صوبه کې نو ما دا خیال کولو چې که زه چې کوم دی که نه زما داسې یو بیرک ته چا کې قیدیان دي او دا خلک بار ولاړ دي چې څوک یې رانه ونه شو کوي که نه نو حالات چې کوم دی هغه باندې ډیپینډ کوي که چېرې دغه وایسران چې کوم دی او اډمنسټریشن هغوی خپل ځان سکلفل ګڼي چې سټوډنټان سره هغوی ډیلنګ کولی شي نو د پولیس حاجت نشته دا اوس یو بله خبره ده چې که تاسو دا ووایي چې یاره هغه کریمینل سره ډیلنګ کوي هغه خبرې په خپل ځای باندې دي خو که چېرې په یونیورسټۍ کې داسې حالات وي چې لس سټوډنټان راشي اغه وای شانسر پټای کوي دام زیاته دي بیا خو دې سره مغه سي ټریټمنټ کوي کنه نو دا و شو دغه دی خو اگین زما خپل خیال دا دی چې مونږه
پاره د اعلی تعلیم او د الیمنټری او سیکنډری ایجوکیشن سره یو ځریبه تاسو ډیره مننه کوم جی کتون کو تاسو هم مننه کوم پروگرام تاسو کته یقینا چې ډاکټر صاحب کوم خبره وکړي غزم موږ تاسو ټوله د پاره ډیره د قدر وړ هم دی ډیره ګټوري هم دی چونکی د دې نگران حکومت منډیټ ډیر محدود دی خود دی هر خبره چې دا غا چې څنګه ویل کېږي د کانی کرخه د پکار ده چې هم دا حکومت او هم راتلونکي حکومت ته د دې د خبرو نه د دې د تجاویزو نه وړاندې زونه نه استفاده وکي او په خپل پالیسی سازي کې دي دا شامل کی چې هم زمونږ صوبه مخ په وړاندې لاړ شي پر مختګو کې هم دغه سي پاکستان چې هغه هم پر مختګو کې اجازه غواړو د الله په امان.